په دومره لوی عذاب کې خدا ګند نه و پکار انسان د خپل وجود په قید کې بند نه و پکار او دا رسم خو کېږي د هندو د مرګ نه پس تصویر مې له دیواله رازوړند نه و پکار بیخي راته د ستا د غېږې خوند نه و پکار او خوب مې هم د پاسه په مړوند نه و پکار لاله دا شعر د زمونږ غوندې خلکو ته د مرګ راتله دارو زمونږ غوندې خلکو ته د مرګ راتله دارو زمونږ غوندې خلکو ته خو ژوند نه و پکار چې مات شو داسې ښه دی بلاګانې ورپسې شه دا زړه مې د یو چا دومره پابند نه و پکار خالقه دې خپلوانو به خندا پسې کوله جامو کې مې د مور هډو پیوند نه و پکار دا زه ترې په جنجال یم مودې وشوې سړیه مزاج مې ګورئ دومره شرپسند نه و پکار که زه ورباندې ځمه خو حسرته دا به هم ځي زمونږ د تلو په لاره کې دا کند نه و پکار ډېر ښه دی ډېره مننه ستا ته ډېره مزه یې وکړه خبره لاړه له امکانه کیسه ختمه شوله راځه چې بیرته ځو ارمانه کیسه ختمه شوله یوه بوډۍ د زړه له برملاړه پرېوتله ته راغږېږه او سزانه کیسه ختمه شوله په هر زردار مې د خالي لاسونو پور پاتې دی ژوند د ما پرېږده له ګرېوانه کیسه ختمه شوله ما زمین خوښو ته نیمګړې یارانه پرېښوده ما غېږ کې ونیسه اسمانه کیسه ختمه شوله سلامونه خوږو ستړي مه شئ ادبي خپرونه ده جاوید شاه درمان یمه اسحاق حسرت راسره دی او تاسو سره موږ د دې یو خپرونه مخکې شریکه کړې وه چې ډېرو خلکو خوښه کړې وه بیا یې فرمایش کړی چې د حسرت صاحب نه نور شعرونه هم ریکارډ کړئ نو په دغه هیله باندې بیا حسرت سره ناستی دی زموږ چې ملګري به یې د شعر نه خوند واخلي خو دغه ځینې شعرونه داسې وي چې هغه د کیفیت شعرونه وي نو د زړه په غوږونو باندې اورېدل ضروري دي د سر په غوږونو باندې هغه سړی زړه ته نه ورکوزېږي دغه شعرونه نو زما تاسو ته خواست دی چې دغه شعرونه د زړه په غوږونو باندې واورئ ښه حسرته په خیر راغلی درته وایو دویمه خپرونه ده زموږ ستړي مه شئ صورتحال دی ستاسو هم ډېره زیاته مننه لاله چې موږ ته هم په خپل پروګرام کې په دویم ځل ځای راکړو او ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ نن سبا څه مصروفیات دي مسله ده ټکه پوکه کار کول د کلي کې هغه کې لګیا یو او زړه مسله خو دې حل شوې ده که نه هم مسلې خو لاله نه حل کېږي نه حل کېږي څو پورې ژوند څه وي که نه او تړلي بس هغه مونږ کوشش کوو اکثر یوه مسله یې مونږ وایو چې دا مسله مونږ سره شوي خو مونږ وایو چې نه دا مونږ سره ولې وشوه ولې شوې ده مونږ یې چیړو نو هغه مونږ نور خرابوي نو زه وایم چې په دغه مسلو سړی خپه واړی نو سړی به لغونته کې ښه پاتې شي یعنې دغه کومه مسله چې تا ته ده نه دا بیا سړی وروستو ډېر زیات خرابوي بېشکه بس وخت سره هر څه خلک وایي بدلیږي مطلب څه بهتره خبره نه ده چې یو څوک تا پرېږدي نو پکار دی چې ته یې نوم وانخلې بېرته نه بلکل له دې نه غټه بله خبره هم نشته څوک د پرېږدي او بس بیا حق هم جوړېږي چې ته هم پرېږدی نو مطلب دغه غم په زړه کې ساتل چې دا به څه کوي اوس په چرته یي اوس په چا سره یي دا څه ځان له غم کتل دي زه وایم ټول عمر بس دا سوچونو فکرونو کې به تېرېږي د سړي د حسرت ټول شعر هم د دغې نه غېږ چاپېره ګرځي تاسو یې راسره واورئ ستاسو کوم د خوښه شعر پکې هم راته کامنټ کوي دا به ستاسو مننه وي ښه ارشاد حسرت اورو دی یو عذاب مې د پر هر مخې له راشي چې د ښکلي جانان ور مخې له راشي دا چې زه ترېنه اکثر په لار پټېږم هغه خلک مې اکثر مخې له راشي ستړی ستړی ځم په ستړو خپو لاليه اوس چې هر څومره سفر مخې له راشي د دې تلو نه مې اوس نشي ودرولی ورته وایه چې د غر مخې له راشي ته مې یاده شوې او ځان ته مې ویل چې تللي خلک څومره زر مخې له راشي دا مو د ورور تړلی وي له کشر ورور مو د عمر په شانتې رور چې مې تر څنګ وي بیا د هر یو زورور مخې له راشي مننه یا چې ته راشي خوشحال شم حسرته یا چې چېرته ستمګر مخې له راشي
ډېر ښه دی. دا نوی غزل دی یو بل څه. ارشاد. امکان لري امکان ته په مرۍ ورغلی کېږم، د شپې به مې نن ځان ته په مرۍ ورغلی کېږم، جنګېږم به د ځان سره تر څو پورې لاليه، تنګ شوی یم خفګان ته په مرۍ ورغلی کېږم. زما نه زه پوهېږم زما ذات کې په عذاب دی، په ما کې یو انسان ته په مرۍ ورغلی کېږم. ډېر ښه دی. مننه د کم سړي چې څوک په مقابل کې نه راوځي، زه هغه پهلوان ته په مرۍ ورغلی کېږم. مننه زه هره ورځ خون د ځان په خپلو لاسو اخلم، زه هره ورځ ځان ته په مرۍ ورغلی کېږم. او مودې وشوې چې ما ته په مرۍ راغلی کېږي، نو خود به خپل مکان ته په مرۍ ورغلی کېږم. یو ورځ به ترې د خپل قتل بدل په خپله اخلم، یو ورځ به مې جانان ته په مرۍ ورغلی کېږم. اواز راکړه ته چېرته یې څه چل را باندې کېږي، ته چېرته یې زه ځان ته په مرۍ ورغلی کېږم. او دومره خو پوهېږم چې نه یم په خپل حال، حسرته خپل ارمان ته په مرۍ ورغلی کېږم. امکان لري امکان ته په مرۍ ورغلی کېږم، د شپې به مې نن ځان ته په مرۍ ورغلی کېږم. ولالا د څو شعرونه د بل غزل لیڅه، کیفیتونو نه د ځمکې او اسمان ووتو، خوشفهمي نه لرو نظر نه د جهان ووتو. هغه چې مونږ به پسې هره ورځ ملا تړله، په مونږ کې هغه خلک څومره بې ایمان ووتو. مننه لاله افسوس به نه کوو په خپل محبتونو باندې، ژاړو به نه چې حافظې نه د جانان ووتو. په محبت کې د له هر یو امتحان ووتو، کلی مو پرېښود او هم له خپل مکان ووتو. لاله د بل شعر د څه بازار ته ځو خو څوک سودا را باندې نه راغواړي، مونږ څه داسې د هر چا له اطمینان ووتو. ورځ مو تېرېږي شپه مو هم د دې کوټې دننه، لاړو بیخي ضرورتونو نه د ځان ووتو. هغه چې ما ورله ورکړی و لوی زړه په ځای، هغه چې ما ورله ورکړی و لوی ځای په زړه کې، هغه یاران مو په یارانو کې ماران ووتو. ما به دوې په دې پردو خلکو عبس کولې، په قاتلانو کې مې واړه خپل خپلوان ووتو. تا ته به ستا د دوکې زور ښایم خو صبر کوه، که خپل لاسونه مې یو ځلې د ګریوان ووتو. او په ځوانۍ کې سنجیده شولو له تا نه وروسته، ښکلي مو پرېښودو د ښکلو د تاوان ووتو. راپورې خاندمه د شپې ځای مو هم نه دی معلوم، حسرته مونږه د خپل کور نه په خفګان ووتو. مننه. کوه د ځان سره فساد سړیه چوپ ولې، کوه د ځان سره فساد سړیه چوپ ولې، د هټلر لکه هټلر لکه جلاد سړیه چوپ ولې. ما ځان ته وکړله هم هغه د امیر خبره، ما ځان ته ووایي چې برباد سړیه چوپ ولې. در باندې بوج بشي قسم دی د دې ساه اخیستل، ودې کړه غم در باندې بوج بشي قسم دی د دې ساه اخیستل، ودې کړه غم سره جهاد سړیه چوپ ولې. هغه چې تلي د اوس نه ورځم ډاډه په غرونو، دا رانه مه پوښته فرهاد سړیه چوپ ولې. درد محسوس کړو ځان دې ولیدو زما غزل کې، درد محسوس کړو ځان دې ولیدو غزل کې زما، ماله پرې مه راکوه داد سړیه چوپ ولې. هسې نه مړ شم ستا له یاد سړیه چوپ ولې، یا د خپل ذات دننه ښاد سړیه چوپ ولې. ستا هر الزام مې په سر واغوستو، خو اوس راپسې ناره وهه د زنده باد سړیه چوپ ولې. هېڅ دې ونه ویل دا ولې نن د ځان په حق کې، هېڅ دې ونه کړلو فساد سړیه چوپ ولې. ځان مبتلا کړه زه حسرته په ذهني اذیت، هغه کړه ځان ته را په یاد سړیه چوپ ولې. یا به مې اوښکو کې د سترګو نه باڼه غورځېدو، یا به په تا پسې لالیه زما زړه غورځېدو. جال دې خور کړی و د ستا د هغه ښکار نه وروسته، ستاسو په ښار کې به زما د خیال مرغه غورځېدو. او لاله دا شعر د څه راپرېوتی یوه ورځې د هوا له زوره، بیا به د هر سړي نظر زمونږ په اوره غورځېدو.
د خپل ښایست له نزاکته به ته نه وې خبره ستا د ښایست عذاب زما په ژوندانه غورځېدو دلته غوا مړه شوله دلته غوا مړه شوله د سلو کسابانو منځ کې هغه چنار د چنارونو منځ کې وغورځېدو هغه چې ما به مدام سکلو د سګرټ شکل کې همهغه ګرد به مې د زړه په دیواله غورځېدو دنیا به ځکه پرې تل هره تجربه کوله بس خو پښتون به په قیمت کې ورته ښه غورځېدو د ستا له سترګو پسې اوښکه قدرې نه غورځېده زه خدای وهلی وم زما نه پسې زړه غورځېدو دغه سړي سره څه بله حادثه شوې ده دغه سړی خو په شکست د خلکو نه غورځېدو د باران څاڅکو به د نورو په وجود لګېدو آسماني تندر به زمونږ په سر راوغورځېدو حسرته ما که په خپل ذات کې چغې نه وهلې دغه زما د زړه تنګون به بیا په څه غورځېدو د لا بل غزل دی څه هغه د یخو چنارونو لاندې شپه نه کوو ستړي به یو خو اوس یې سوري ته دمه نه کوو مات شوي دومره په خپل ژوند کې یو چې حال مه وایه بې وادې دومره یو چې چا سره واده نه کوو د حال تپوس له مې تر څو چې ته راغلی نه وې موږ به د خپلو ارمانونو جنازه نه کوو ته دې په خپله لاره زه به په خپله لاره وړه خبره ده په دې باندې لانجه نه کوو ښه شوه چې درد یې د دوکې راکو احساس دې راکو ښه شوله اوس به د هیچا سره دوکه نه کوو ته خفه نه شې خو موږ څه تودې سړې ولیدې ژوند سره هم د ژوند کولو اراده نه کوو او دوی دې د زړونو نه بس خپل منافقت وباسي حسرته بیا به د دې خلکو کناره نه کوو ډېر ښه دی مننه لاله لا مې د ځان سره په جنګ تیریږي د پاتې عمر به مې سن تیریږي وخت ودرېدلی دی مودې وشوې زما په ذات کې بیخي تن تیریږي چا رانه وپوښتل او مې ویل ژوند مې لا هغسې بدرنګ تیریږي مړې ترې نه شوې زما وږې سترګې په ښار کې څومره غنم رنګ تیریږي مړې ترې نه شوې زما وږې سترګې په ښار کې څومره غنم رنګ تیریږي هغه تیریږي خوشبو داسې راځي لکه چې ګاډی یې د لونګ تیریږي مننه لاله حسرته مخ ورپسې نه اړوم هغه چې اوس زما په څنګ تیریږي ډېر ښه دی تاسو ته هم ډېره مننه لکه بیا به بله خپرونه